دیزنه مصنف رحمه الله کتاب الرقاق شروع کوي. یعنی هغه حدیث ذکر کوي چې کوم سره د انسان زړه نرمي او هغه ته قبر او آخرت یادېږي او اخلاق او عادت یې ورسره ښه کیږي. د پیغمبر علیه الصلاه والسلام په یو موقع باندې وفرمایل چې والذی نفسی بیدی، قسم مې دی په هغه پاک ذات چې د چا په قدرت کې زما ساده، لو تعلمون که تاسو پوه شئ ما اعلمو څه باندې چې زه پوه شوی مو ما لیدلی دي. یعنی که تاسو د الله تعالی قهر او جلال او قیامت او آخرت باره کې خبر شوئ نو لبکیتم کثیرا، تاسو به ډېر زیات وژاړئ، ولزهقتم قلیلا، او ډېر لږ به وخاندئ. ځکه مخکې چې کوم منازل او مرحلې را روانې دي د هغې څه انتها نشته. لکه یو انسان کامیاب شو خو مزې به وي، او که ناکام شو نو تکلیفونه به وي. صحابو یو موقع باندې وفرمایل چې د الله رسول تاسو مونږ سره ټوکې او وشتې نه کوئ. نبی علیه الصلاة والسلام ور وفرمایل چې کیف انعمو، ای زما صحابو زه څنګه تاسو سره ټوکې وشتې وکړم. وقد التقى مصاحب القرن وحنا بها جبهته. اسرافیل علیه السلام هغه شپېلۍ تیارې نیولې ده او داسې غوږې یې ښودې دي چې کله به الله تعالی حکم کوي. نو دا نن چې څومره دینداره خلک چې دا تبلیغ والا ملګري په دې خاورو کې خوبونه کوي، طلبا په دې ځمکه باندې مسافرې کوي، سختې تیرې، علما درس و تدریس کوي، مجاهدین شو یا عام د دې ملک وګړي شو، انتظامیه شوه، د دې ټولو مقصد دا دی چې یاره زمون قبر او آخرت ښایسته شي. د څومره چې انسان الله ته نږدې کیږي نو دومره د هغې دپاره دې قربانۍ برداشت کوي. عن ابي هريرة رضي الله عنه قال ابو القاسم ويلي وابو القاسم صلى الله عليه وسلم والذي قسم بذي بهاغ ذات نفسي بيدي تجاب قبضك زمان سادا لو تعلمون تاسو خبر شوي ما أعلم أغجز خبري ما لبكيتم كثيرا تاسو بدير جاري ولا ضحكتم قليلا ودير لك بوخان دي استغفر الله.